دا د بلوچستان په پښتون مېشته سیمه کلاسیفلا کې د پښتونخوا نېشنل عوامي ګوند تر نظارت لاندې د پښتون ملت پال مشر عبدالصمد خان اسکزي چې له مرګ وروسته په خانشۍ دوه نومول سو 15م تلین لمانځل کېږي. د یاد ګوند مشر خوشحال خان کاکړ نوموړي مشر ته د عقیدت ګلونه وړاندې کړل او له افغان کډوالو سره د پاکستاني چارواکو چلند یې وغندلی. پښتون افغان دښمني کوي، دښمني ادا کوي، چتا ولټک ولکه ته جیلونه تاسو ته پر دې زمي کې افغانستان ته هسته سړې لا کوټه هسته ته چې دوی رواني د دوی جایداد چې دوی دلته جوړ کړی دي چې پیسې ګټلې دي دا نور لکه دلته دوی مجبور دي د 100 روپۍ شای په 100 روپۍ خرڅي او چې خرڅه کې چې دوی لار سي پر هر ګټو باندې دا 100 روپۍ هم دوی ته نور پرېږدي. د نوموړي په خبره د ملګرو ملتونو د قانون له مخې پاکستان اختیار نه لري چې افغان کډوال وشړي. د پاکستان د ریاست ته موږ وایو، د پی ډی ایم هغه حکومت ته موږ وایو چې تا په څه بنیاد باندې دا پالیسي جوړه کړه. ته نن څه دا اختیار نه لرې چې ته نن کډوال پسې واخلې. جهان قانونونه تا ته وایي چې ته دا اختیار نه لرې. داستا چې کومه بیانیه تا جوړه کړې ده چې زما ملک ته تاوان رارسوي، دهشتګردي ده، زما په اکانمي باندې بوج دي، دا درواغ دي، دا ته غلط بیانی کوې، دا که یوه رښتیا نشته. شاغلی کاکړ په خپله وینا کې وویل چې پر پل آباد ولسونه د پولې دواړو خواوو ته د ژوند کولو یو تاریخ لري، ځکه د هغوی ګوند ته افغانستان ته پر پاسپورټ د تګ راتګ د اسلام آباد پریکړه د منلو وړ نه ده. زما کور هلته دی، ایدرا جماعت مې دلته دی، دلته مې کور دی، رشته داری مې هلته ده، رشتې مې هلته دي، هلته زما مځکې دي، کښت او کروندې مې دي، زه به هره ورځ دا ټینټ دا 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 خاردار تار دی و د ټینټ پر آخوا زه اوړم، هره ورځ به زه لګیا یم پر خپل پاسپورټ به ټپې لګوم، هره ورځ به زه لګیا یم زه به ویزې اخم. موږ هر وخت ورته ویلي دي چې موږ په ډیورنډ کرښه باندې هیڅ قسم پاسپورټ نه منو. خوبل خوا پاکستانی چارواکی بیا وایي چې امنیتی او اقتصادي ستونزو ته په کتو یې دغه پریکړه کړې. چارواکی زیاتوي چې پاکستان یو خپلواک هیواد دی، هغه پرته د کوم فشار خپلې پریکړې کوای سي. سالمین خپلواک، امریکا ژغ، قلعه سیفلا. دای مالک دی د دې خاورې، موږ لا ولې ورځې افغان تک باجر نه دی ویلی.